دین خدا پتا باند پیدا کرا ترک ما پہ غورز خپل رضا کرا ماس پکسا مین شوی خپل رضا با پلیگ او آغا تبت سوئے اس دستا رضا وفا کری کا جفا کری اس دستا رضا وفا کری کا جفا کری ما داستا جفا قبول پا وفا کرا ندعا بورتا ہے چی دیار در با پا ہزار درمان ورنکما اشنائی بدی پا این و آن ورنکما کائی او ظلمی دی زلفی پلاس کیونی پاک یو ظلم دی ظلف پلاس کیوزی یو وخت بدی پدرس جہان ورنکما یو کیو ظلم دی ظلف پلاس کیوزی یو وخت بدی پدرس جہان ورنکما کیاو ظلم لاستا پا بوسا برشی کیاو ظلم لاستا پا بوسا برشی دانی آمد بد جنت پا خوان ورنکم نارے تکبیر جاد تخت ختم نبوت جاد صحابہ بوسا برشی دان یا مد بد جنت پخوان ورنکما ستا تر زلف پور نور زلف سلی پخشاک بد چمن ریحان ورنکما رحمان داستا دے شنڈ جام حرام دے پر رحمان داستا دے شنڈو جام حرام دے سو دخپلوی نو جام تاوان ورنکما چکد سر خندل دی شوار دی ماو تا تا کد سر خندل دی شوار دی ماو تا تا دا پا عشق سہل کار دے دشوار نوے رحمان بابا الک آغا ریبار نا تپوسو کچا یار بدینن سنگ حال کیو آغا ورطوی دہے بتائی ریبار پخت لین شما بار پخت لینا شم خدا از دس بی ویلی ری بار تا نبیا چه ور سرا کین استی ور تا دیو کتا چه دا محبوب مود سنگاو دا محبوب مود سنگاو ورته وی چې د هیبت ای و مختکت نشما له بت ای و مختکت نشم خدای راتی خجدائی کړپ وصلت د مصر جینا کو الزام لگولو چې زلیخا د بادشاہ او د وزیر اعظم خزه ده په غلام مینه مور تا یوی چه ستا لور پا غلام مینه ده مور ورطا لوری و ده شرمول لوری ورطا وی لور زلیخی وی مور مکڑا ما تا دا خبر نور واک زمان ده پلاس واک می ده بل ده زلی وڑه ده لما تشمی بو گل رحمان بابا وی کنا وی لی ونشم نن می یار لی دلین دی ما ددرس جہان سردار لی دلین دی
لیونے شمنن میار لی دلین دے ماد درس جہان سردار لی دلین دے ساکی نشتا چی او جام دا میورا کی بے ساکی میں جام تیار لی دلین دے زر خرسیگی زر خرسیگی دن سب پختن نشتا پیسے در سرڈیری اچھا دیر زر خرسیگی دن سب پختن نشتا پو جرگا کی میں نیستگار لی دلیل دی جرگا کی غریب سرے سو پریدی غریب سرے چھ دی یو کروڑ روپو خبرو کی کی نا مڑا حیثیت تا دیو گورا دا سی دو یاران بچا لی دلی نوی چی یو ور تا کنزل او بل دعا کا زرحمان چی ستا دا حسن سنا خوانیم ستا دا روی درس جہان زما سنا کا صحابہ ورطوی چی دا خودر تا پیغمبر خیری کری دا جملہ تی کٹ کنا دا خیرو نابوزر ورطا دا ہوئے چی جانا لستا خیری میں پا دعا من لی دی جانا ناستا خیری میں پا دعا من لی دی داستا بے وفائی میں پا وفا من لی دی داستا میرا بانائی ملا پا خوا من لی دی تاستو خیال رہا گئی سنگ مسلمانی چی کارونا دا اغیار کرے سنگ مسلمانی چی کارونا دا اغیار کرے کرتول دا ازغو کرے بیاتی تما دا گلزار کرے سنگ مسلمانی چی کارونا دا اغیار کرے کرتول دا ازغو کرے بیاتی تما دا گلزار کرے او شیرون میرون شایران خود مونگے ملک دیر گیا تیا رحمان بابا مشاعرہ وی اوکال ازم غورتے ہوں چل تلال من از شایران نیسے بچا تا میگے سے بوئی اچا تا آسی سے بس تلکے مکے زان پورے تڑی دی امیشد پارا با موضوع نبار نوزے ارہ خبر با یو موضوع لاندے کے حداوا چی سوک تر کم بسورلی دباد پشا کا وائی سوک تر کم بسورلی دباد پشا دا جون دا ہوا شا دا نو تر کم رو تیدا سی پاس روانے کو کلب ہوں گر گئی دا تر ہوا دا شاعران سب کسی بکواسو میں ویل کرنا چی زخو پڑ سی یو شاعر پکی را پاس دا غوی دا مخ چی دے کباب تے و گیر پکی مچ تے نو دا کباب نمچ غرزول پکار دا پکی دا ہوئی خیر چیزا تیرا پاسی دا منو دا سی اجامت خونی ٹولو لاؤکو کنا دا سی چلاری میں تی خطا کری او دا میں ورطاوی چی دا رحمان بابا گندے پا مشاعرے کی ستاسو راوستل دا دا تمام پختون دنیا شرمول دی دا دا قبر تستا سرار لک راتلل سبب دلانت کجا دا غا کلام دا غا کلام تا پوس ورشی غرغشتو مولانا نصیر الدین رحمه اللہ تعالی و تبارک نوک زبا چوارا لما تبیلی و قصیدہ ہو آیا نما باورتا دا رحمان بابا یو قصیدہ ہو آیا ما دا طول یاد دے ما تا دا رحمان بابا کتاب یاد او دا یاد کریں ان دا قیوم خان دا برکتا رہ پاک دے اس او بخی اگر یو کال زن نظر بند کرے او مدر شب قدر پا قلا کی نور سرا سرا اونا دا رحمان بابا کتاب انو بدام پاک یاد کرے پس خیال اللہ یو لسمی اشتی ملتا تیرے کرے اچھا میں واو رہے دے چھے قیم خان مرش انو مال خدای چھے زمان پا حق کی خوننی سے ما بخلے رہے چھے مرشی یا پرشی گورے مرو نرستو نمری بد حدیث کی راغلی دی چھے بالکل بنوائی نو ما تا یاد دے نو مولانا صاحب چھے ما با ما تا بے مولانا صاحب عرض بھی چھے کاش چھے عربی نا سیوا پا بلا جبا مونس کے دے نو ما با در رحمان بابا پشیرونو
دا دنیا قصابخانه کړل خدای ماتا پیدستا ولار پا غولی دا قصاب یم استادا سی مثال دے لکل قصاب پا کور کے غوائے او میخا ولاری نداغی دا لالولو یا یو رضی یا دو رضی استادا سی مثال دا دنیا قصاب خانا کڑل خدای ماتا غرز دا چی عزیزان دیتا سوچ کا ویلہ ہونا تو پختن دنیا کی دم رلوی سڑے نہ تیر شو دے و نہ بتیر شی لکدا دا خدا بندہ چی خدا پیدا کرے ابل عرض یو مولانا را گئے ما ته وی چې دو شعرونه مې درته ساتلي دي مالوایا وی ځمکې قلم دې زورور دی ځمکې قلم دې زورور دی ځوانان خوندي کې رالیږې تشپالنګونه خلکو ته اوږه کړې ته او یو دې سي ځمکې له دې ورکي او تش پالن در نرا روان شا زمک لگ حل برا توائی دی اللہ والو خلق سر ہر شی خبری کئی دا دیوانی نے مر سر کئی دا زمک مر سر کئی زمک لگ حل برا توائی چس کالان دی خلق سے گزران کئی ایو بزرگ ہوئی کنا وی عاشقان دور پراکرن زوانا دی پا درد سنم عاشقان دور پراکرن زوانا دی پا درد سنم خدای تی خبر دے چی دیار مینا بچا سرائی عاشقان دور پراکرن زوانا دی پا درد سنم خدای ته خبر دے چې د یار مینا بچا سره پروش کال تاسو رحمان بابا دمانو لا په میراث کې ور کړې پروش کال را ته هم سکتی ټلیفون کو چې یو دو امریکنیان دي تاسو سره ملاوي دل غواړي نو زه کا پروش ما چې امریکنیان به را ته باشه ما سره څه کار دے ما امریکنیان کوم ما څه کوي ویل پر رحمان بابا باندې ریسرچ کئی امریکی نا راغلی دی پا امریکا کے ورطا چاویلی دی چی دا بجلیگر ملا چی دے دتا رحمان بابا دیر یاد دے مارا یہ لگا خود ترجمان رو لگا دا انگریزی نا پوئے گم ویل پختو ورزی لس بجے رال قسم پخدے دے چی دماغ دے دے مولانا سے بوندی گیرے سپیدی ٹوپائی پسر وی دا زمون ہون دی جامعی اغسطی وی او کینس چو کی ست ویل مونگا امریکن انٹیلیجنس ڈیریکٹرانی سکا وی ویل دول اسکال اوشو چی مونگ تا آرڈر دے چی تاسو پر رحمان بابا باندی ریسرچ ہو گئی نمان دا پختون کم دیز دا کڑی ویل دا دری کالا مونگ دے دا پارا پا کابل کی تیر کڑی نو کابل کی چدا سے ہولیا جوڑا نا کہ خود بیا پریدی نام ملیا مان لو بیا ویلے بس مونگا داوری دلیو چی یو رحمان بابا تا تیار دیر دے او یو پسپیچ کی چت دا شعار وینو ستاواز دیر خدے نمونگ تے ادری قصیدے پدے ٹیپ کے ٹیپ کا مونگا امریکی تزان سر اوڑو دے دے پارا راگ دی بس کاوا ماوا اس کلا ٹیپ رو ویستو دم رو گندے ہو ما تیل جی پا خپل ہنگ سارا بے وے ملوے ما ملتا چہارا گڑا غم دسی موزر خری
تجھے ہر گڑے غم دسی موزر خوے زدی ہر گڑے وینم چخ پل سر خوے اقو بد بدی او خند سینی اوزی تجھے تل پہر یو خاخ باند سمر خوے کچا تلا دا انصاف پلاس کے در کلاس نخ پل خرو دبل اسب برابر کے تنا لدی ہم پدا سے منصف ایشا تنا لدی ہم پدا سے منصف ایشا چد حق ہے تو باطل ور تا گزر گڑے بدخواہاو تا سوک نیک نصیحت نکا رحمان ستا پا غم شریک دے کبا ور کے درے بزرگانو چیزا باورالم دل بید رحمان بابا یو قصیدہ ہوا ہے یو دو قرغشتو مولانا سے اللہ آپ ہم پیدا شی یو می آو در گل سے یو مولانا یوسف بدوری سے چیزا باورالم دل بید رحمان بابا یو قصیدہ ہوا ہے نما بچور طولن واللہ العظیم چیزی دری وارو با پا جرازان مرکو زما عزیزانو دا قصیدے میں چورتا ہوئے لے تیتے بند کو او دا دوی پسترگو کی مو خیر آگئے نماتا ہوئی چی اجازت تے مازی میاش پس راتا ہم سکی بیا ٹیلی فونو کو ویاغی دا امریکی نا ٹیلی فون کرے دے چی کدے امریکی ترازی نماتا دیا داغا کیسٹ کلیکٹن تا مو آو رولو چی دے امریکی تراوالے مازا امریکی تا نظم ویلوالی مازد جمہوریت نغوارم مازد جمہوریت نغوارم امریکی تا چی سڑے لار شو کلیکٹن سر دا ملک سودا کئی کلیکٹن پا زما پا خبر و زما پا تقریب پوئی گی نا انگریزی مالا نرازی کنا جی نو دے وجنا بس بلاور پسیدہ شیرونا ورطاو روا زن لندن تا زم اونر امریکی تا زم اللہ دے امریکا نیست و نابود اللہ دے امریکہ دے صفحہ ہستی نہ مٹاؤ یا اللہ سنگ دے چی روس تباہ کرے دے اور روس پہ تباہ کو خدا دغا سے امریکہ ہم تباہ دا بتا صلاح ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پہ خور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی چشت ناب دا غیر و چار نپ جند نکرین چیچتے ناب دا غیر چارو نا پجوندو نکڑی سفر دی گران دے دا خطر پلار با پندو نکڑی پا عادتی توب و اخلاص دا گناہنو نشے پا عادتی توب و اخلاص دا گناہنو نشے سون سحاغن دی توب محکم سوگندو نکڑی حلال حلال گڑا حرام نہ پرہیز کا مدام حلال حلال گڑا حرام نہ پرہیز کا مدام لقد اوخ پشان پدواڑو جام نشخند نکڑے تب پورز د قیامت کے بحیران ولاڑے تب پورز د قیامت کے بحیران ولاڑے پاغ اورس کی بپ دیجے بچا لند نکڑے حافظ نور پوسنو یارانو منازے گا پخل غلن تا چخوگا پیال دا قند نکڑے دنداری و دنیا داری دا سر لرے ما مالدار سڑے دندار لزلین رے مالدار سڑے چری دندار نہیں لے ونے سنن میار لیدلین دے ماد درس جہان سردار لیدلین دے ساکی نشتان چیو جام دا میورا کی بے ساکی میں جان تیار لیدلین دے چی پیسہ ور سرنی خود غریب دے چھے پیسہ ور سر نہیں خود غریب دے ماں مالدار سڑے دندار لی دلین دے زر رحمان
د محمد د درخا کروب یما ز رحمان د محمد د درخا کروب یم نما یو بلدا سے دربار لزلن دے لیمڑو تتا سو گورے چانا چ ساولی سا ناغت ادا سے پغور گورے اب ادس چل کے ماتا گورے اب ادس کے او یو خبه په دې ځای را روانه یو خبه په دې ځای را روانه او دا را چل پکړه د سا خطو پټه دا خبرې داولې کوي داسې احوال د آخرت د زنکدن په ټیم کې په سړي منکشف شي بله دغه وخت کې په جهنم کې خپل ځای ښکاري نو دې ته مخ داسې او داسې کوي پوه شه چې دی ایمان خزانه پرې خو دې ته روان او څوک چې د ساو ټو پټین کې داسې اسمان ته ګوري او په چهره مسکراهټي نو د ته په جنت کې خپل زیات کاری او ورته ملکی ولاړي ورته وایي چې ساده ختل دی او دغه ځای ته نه خان دی یا قرآن په ژبه ورشي یا کلمه په ژبه ورشي ما ډېر مړي داسې لیدلي دي چې ما ورته ویلي چې اشهد الله اله الا الله هغه داسې او داسې کوي اوس دا درته پته شته چې ته مړ کېږي چې داسې به ګورې او که داسې داسې به کوې تاسو ته شته پته ما ته دا پته شته چې زه به کوم خوا ګورم هېڅ پته نه چې قافلې چې د یمین شمال بلیږي قافلی چی دی یمین شمال بلیگی اے حافظت بمل دکم کاروانی سب پتہ لگی چی زبخی طرف تا زم او کا گس طرف تا بزم اللہ ہم دا گس نہ ہو ساتا منگ تا دزان پتہ نشتا منگ بکم خواد لی کپ قدر پا قیمت بر لے اسمانے خود بھی نمکڑا دخاورو بندیوانے بیچار عاجز وربش تور تملا کرستم غندی دہر پالوانے کم زمان بمز غیمات ریز مریز پریوزے کم زمان با مزغ مات ریز مریض پریوزی سو بسور پا اصد عمر تیز روانی مرسلان پی غمبران مرگی خاموش کر چی خلیگی پی سنادر اب گویانی داد خاما یندیخ ندا کم دلیل چه ازغی کرے پتا ما در حانی قافلی چه دی یمین شمال بلیگی اے حافظت بملد کم کاروانی تخ سلطنت دی دنیا دی دمرگ تیر پاتشان چه پا جنت کی خوب دی حروپ مڑوند نکڑی تخ سلطنت د دې دنیا د دمرګتی پاتشا چې په جنت کې خوب د حروف مړوند نکړي حلال حلال ګڼه حرام نه پرهیز کا مدام لکه د اوخ په شان په دواړو جام نشخوند نکړي تب په قیامت کې زه حیران ولاړې تب پورز د قیامت کے بحیران ولاڑے پاغ اورس کے بپ دی جب چلند نکڑے دادا کس سے بشار دی حافظ نور پوسنو یاران منازے گا حافظ نور پوسنو یاران منازے گا پخلا غلیم تج خواگا پیال د قند نکڑے لیونے سنن نیار لی دلین دے ما ددرس جہان سردار لی دلین دے رحمان بابا بار وقتی کتو کا نزکے دا ٹکے کڑے دے
چلی ونے سنن یار لی دلین دے ما ددرس جہان سردار لی دلین دے زر خرسی گی دن سب پختن نشتا زر خرسی گی دن سب پختن نشتا جرگا کی نیسگار لی دلین دے جرگا کسو غریب سرے پری دی زر خرسی گی دن سب پختن نشتا پا جرگا کی نیسگار لی دلین دے چھ پیسا ور سرن لی خود غریب دے ما غریب سرے وخیار لی دلین دے غریب سرے کد کرون روپو خبر ہو کی سو کیا ہو ری سو کی منی چھ پیسا ور سرن لی خود غریب دے ما غریب سڑے اخیار لی دلین دے زر رحمان در محمد در خاک رو بی ما زر رحمان در محمد در خاک رو بی ما ما یو بلدہ سے دربار لی دلین دے شیخ پلچ دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیادر نلیگ دی خپلچ دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیادر نلیگ دی درتا براشی دا قہر ریگ دی تک یاد خدای شاپ گورستان کے ترا پا یاد یدی بابا کرا چه غس شور تا نگا کرا بادشاہ ایلار دا کاروان تیری گی سہر سبا دے بلبل چگی گی التا با دیر دیت پا یرمان شی چه بندی وانا دا گورستان شی تو با باسا وقت دی تیری گی سہر سبا دے بلبل چگی گی رحمان باندے بچا ملامت نکڑو کچا مخ زما دے یار لی دلے دے الگا ما ولی ملامت کوئی تس دے مخ تخو لگو گو رہی نبیامی تے ملامت کوئی پا شرابو کی خون نشتا دے شکرو دے یار شن دے ہم شراب دی ہم شکری د دنیا پا تماشا چی سوک نازی گی د دنیا پا تماشا چی سوک نازی گی دا خونن یہ تماشا دا سبان دا ازا کوئی بادشاہی دا فقیرانو پا دعا شی دا رحمان کلا بادشاہ کلا فقیری بادشاہی دا گدایانو پا دعا کی مقام تم سرے دا گدایانو پا دعا رسی نزخپل فقیرم وی دیار در بپا ہزار درمان ورنکم آن آشنائی بدی پا این و آن ورنکم آن که یو ظلم دی زلف پلاس کیوزی یو وخت بدی پا درس جہان ورنکم آن که یو ظلم لاستا پا بوسا برشی دانیا بد بد جنت پا خوان ورنکم آن سو نوی نمستاستر گی کخد کان دی عزرائیل لب ترحق زان ورنکم آن ما شقید عاشقان و دینی مان لی ما شقید عاشقان و دینی مان لی زبچا لرخ پل دینی مان ورنکم آن پر احمان داستا دے شند و جام حرام دے سو دخپلو منو جام تاوان ورنکم آن دیار در انسانیت خو پا دولت نشی رحمانا کبوت سلزل دسروشی انسان نده من داستاو دا بلخ لمزان توائم خپا نشی کمی نم واغستستا من داستاو دا بلخ لمزان توائم
خپن شکم نم واغستستا بیا کس کم زیات زمان واقعی کی گی زیم انسان شکم لرم بی شکم نیما.